الله لکه څنګه چې د زنا نه منع کړې ده داسې الله تعالی د تفرقې د شور شرابې او د بدنظمۍ نه منع کړې ده. نن د پښتنو د زړونو نه وینې څاڅي، ډېر خلک په دې جذبه راغلي دي چې مسلمانان پښتانه بېګناه شهیدان دي او خواخوږي ورسره ظاهروي. دا خلک چا زړه نه ویني بهیږي او د چا سترګو نه ویني بهیږي چې کم سړی شور کوي غوغا کوي نو پوهیږه چې د ده د زړه نه ویني نه څاڅي. دی خپه نه دی، دی د بل څه مقصد دپاره راغلی دی چې منګه په یو آواز کېناستل پاڅېدل نشو کولی. منګ به په یو آواز اتحاد څه وکړو. آخري خبره کوم پښتنو، د تقریر وخت نه دی خو دا خو ملک صاحب ماله آډر وکړ. آخري خبره کوم چې قومه منګه د پښتنو جرګې ته راغونډ یو. جرګې ته په اسلام کې عربی کې شورا وایي. شورا او جرګه دا په اسلام او په پښتو کې چرتم نه ده منع. دا به انشاءالله کوو او خو پر زور او پر جوش به کوو. کوو به که نه به کوو. بله خبره لاس پورته کې د الله کلام دا به زموږ قسم وي. لاس پورته کې او ګیر چاپېر وګورئ چې د چا لاس ښکته وي هغه موږ سره قسم نه کوي. زموږ د الله په کلام قسم وي. زه چې څه وایم دا وایه او ګیر چاپېر ګوره چې څوک یې نه اوچته وي یا زموږ سړی نه دی. د الله په کلام مو دې قسم وي. او ښځه دې په درو شرطو طلاق یي چې موږ به دې جرګه کې غداري نه کوو. موږ به د سرکار علی کار نه جوړېږو. موږ به د پارچې او د جماعتونو علی کار نه جوړېږو. موږ به خالص د پښتنو نمایندګي کوو. چې څوک راته وایي چې غلی شه غلي کېږو به، چې څوک وایي چې کېنه کېنو به، چې څوک وایي چې پاسه پاسو به. دا څومره ملګري چې شاته لاړ شئ سپونه برابر کې چې نه زه کوو په خولې به خبرې نه کوې. په خولې به بالکل خبرې نه کوې. داسې سپونه جوړ کړو مفتي صاحب سپونه برابر کې. سپونه جوړ کړو سپونه سپونه میډیا والا.